في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب الذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثلهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار سورہ آل عمران مدنی سورت دے نزول کی یوگم نوی پس دو سورہ انفال نازل شوے دے اور ترتیب دے سورتنو کی درہم نمبر دے پس دو سورت البقرہ نام ربط او تڑن دی صورت نمخ کی صورت سرا پگن وجوہ باند دے اول دا چمک کی صورت کے آخر کیوئے فانصرنا علی القوم الكافرین نو کافر سوک دی نو دی صورت پاول کے آغا مسئلہ ذکر کئی چداغین منکر کافر دے آغا مسئلہ داغا اللہ لا الہ الا ہو چھ مسئلے توحید نا انکار کئی نو آغا کافر دے یا مخی صورت کے مضامین اربعہ اثبات توحید اثبات رسالت جہاد و انفاق دی صورت کے اماغ مضامین اربعہ تفصیلا ذکر کئی پبل انداز واندے دے وجنا ورپسیراڑو یا مکی صورت کے اعتراضات و جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل داغ پا استاذ کل داغ پا مرگری جبریل امین باندے کل سلیمان باندے کل داغ پا ذات باندے نو دی صورت کی خباستون داغ چاہ ذکر کئی چاہیے اعتراضون کل پا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخی صورت کے اعتراضات پا نبی علیہ السلام نو دی صورت کے آغا چاہ خباستونا چاہیے اعتراضون کل پا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے یا مکی صورت کے عجز دا الہ دا یہودو
چاگئی الہ گردولے و چاگا بقرہ وام نو دی صورت کے عجز دا آلیہو دا نصاراو چاگئی آلیہ گردولے و چاگا حضرت مریم و حضرت عیسیٰ علیہ السلام نمکی صورت کے عجز دا الہ دا یہودو نو دی صورت کے عجز دا آلیہو دا نصاراو دا دی وجنہ ورپسیرارو یا مت کی سورہ فاتحہ کے درے ڈالے اجمالان ویلے منامن علیہم موضوب علیہم موضوعالین داغی تفصیل شروع کا بسورہ بقرہ کی تفصیل ہو دا موضوب علیہم اور سورہ آل عمران کی تفصیل ہو دا ظالین ہو چاگنا سواراو دا دیو جنا ورپسیرارو یا مکی صورت کی آیت نمبر 94 کے مباہلہ و دا یہود سرا مکی صورت کے آیت نمبر 94 سلور نبی کے مباہلہ و دا یہود سرا نو دی صورت کے آیت نمبر 61 یوش بیتم کے مباہلہ و دا نصارہ و سرا دا دیو اجنا ورپسیرارو یا مت کی صورت کے سالورو یا امیات کی ذکر کرو اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا دا منافقانو حالتو چھ مومنانو سرشین و اتاسو سریو او چھ کافرو سرلارشین و اتاسو سریو نو دے صورت کے ددائی حالت ذکر گئی دا اہل کتابو چھ دائی ہوئی وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ ممنئی مگر داغا چاچ استاسو دین تابی شو یا مکی صورت کے شبہد مشرکین ہوا وقالوا اتخذ اللہ ولدا او داغی پینز جوابونو نو دی صورت کے دا پینزو بزرگانو اقوال پیش کئی تو دی صورت کے دا پینزو مصطفینو اقوال پیش گئی دا حضرت مریم دا مور دا حضرت مریم دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا زکریہ علیہ السلام او دا ملائکو نمت کے پینزو جوابنو دی صورت کے دا پینزو بزرگانو اقوالو دا دیو جنا اور بسیرالو یا مت کی صورت کے قوانین ذکر کرو دا ملک دا اصلاح او دا کور دا اصلاح مت کی صورت کے قوانین ذکر کرو دا ملک دا اصلاح و دا کور دا اصلاح نو دی صورت کے قوانین ذکر گئی دا جماعت دا اصلاح دی صورت کے قوانین ذکر گئی دا جماعت دا اصلاح دا دیو جنا اور بسیرارو دارنگی گنو جو نورم دی خو بتاوی اکتفا کو امتیازات دا صورت امتیازات دا صورت دا صورت ممتاز دا بیان دا اصول دا نصرانیت او دا آغی دراد
دا صورت ممتاز دے پر رد اصول د نصرانیت ارستو تفصیلا نوایو چه اصول د نصرانیت سو دا صورت ممتاز دے پر رد اصول د نصرانیت دارنگی دا صورت ممتاز دے پاگا پینزو اقوالو دا بزرگانو پاگا پینزو اقوالو دا بزرگانو دا حضرت مریم دا مور دا حضرت مریم دا عیسیٰ علیہ السلام دا حضرت زکریا او دا ملائکو دارنگی دا صورت ممتاز دے پا آیت نمبر 18 اطلا سمو صدا سے آیت چاہی کی دعوت توحیدم ذکر کردہ شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو پاہی باندے ادلہ سلاسم ذکر کردی دلیل عقلی نقلی وحی اور سمرد دلائل ذکر کرے دا ندا سے آیت چاہی کہ دعوت توحید پاہی باندے ادلہ اور سمرد دلائل شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا هو العزیز الحکیم تفصیل بے رستو کوم دارنگی دا صورت ممتاز دے پشاند صحابہ کرام و رضوان اللہ علیہ مجمعین بقرہ کی دعوہ کو پاگے دلاک لیو صرف دا صورت ممتاز دے پشاند صحابہ کرام و رضوان اللہ علیہ مجمعین چپدی کے شان و مقام دا صحابہ بھی جسنگ کو دلے ندا سے ببل صورت کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پرد دا شبہاتو دا نصاراو چه شبہات نصاراو چوی عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ ابن ویلے دا غیرات کئی دارنگی دا صورت ممتاز دے پا احانت دنیا بالوجوہ سبعہ سپکاویر دنیا او داغی وہ وجہ ذکر کئی آیت نمبر 14 کے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا غوادی چا اللہ دا علماء ناغستے دا صورت ممتاز دے پا بیان دا غوادی چا اللہ دا علماء ناغستے آیت نمبر 187 دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا غوادی چا اللہ دا انبیاء ناغستے آیت نمبر 81 یو اتیا دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا شروط توبید امی چه دا امی توبی شرطونا آپ دی صورت کے ذکر کردی او بلکہ دا سی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا قوانینو دا جماعت کہ جماعت پارا قوانین پا دی صورت کے کم ذکر کری دی ردا سے ببل صورت کی نشتا
दारंगी दा सूरत मुमताज दे पर 33 नुक्तों 33 नुक्तों पाक दियत ईसा अलैहिस्सलाम और दागद मोर ईसा अलैहिस्सलाम और दागद मोर अगा बंदिगानू अगा आलिहानू दावद सूरत तफसील दागा मज़ामीन अरबाओ कम जी सूरह बकरा के 13वीं तफसील द मज़ामीन अरबाओ इसबात तौहीद इसबात रिसालत जिहाद और इन्फाक फी सबीलिल्लाह ताला तकसीम द सूरत दा सूरत मजमून पे एतबार द्री हिस्से दे अस्सूरत मुनक़सिमतुन इलल अक़साम अस-सलासा सूरत मुनक़सम द्रिव इसोता अवला हिस्सा तर आयत नंबर 63 दृश्य में तो अवबदी की इस बात तौहीद द्वेमा हिस्सा तर आयत नंबर 101 अवबदी की इस बात रिसालत द्वेमा हिस्सा तर आखिरा पूरी और बदी के बयान द जिहाद और इन्फाक फी सबीलिल्लाह ताला सूरत द्री से दे अवाला हिस्सा तर आयत नंबर 63 बदी के इसबात तौहीद द्वेमा हिस्सा तर आयत नंबर 101 पदी के इसबात रिसालत और द्वेमा हिस्सा तर आखिरा पूरे अबाई की बयान जिहाद और इन्फाक फी सबीलिल्लाह ताला यौज़ाई ब्याई अवला हिस्सा अगद्री बाबू नदा अवला हिस्सा द्री बाबू नदा अवल बाब की वल्लस आयातुन दी तर्जमे चकारी तिलावत करे अवला हिस्सा तर आयत नंबर 17 वल्लस आयातुना द्वेम बाब तर आयत नंबर 25 पिंजविष्टम पोरे द्वेम बाब तर आयत नंबर 25 और द्वेम बाब तर आयत नंबर 63 दृश्य नुद्रे बाबू नशवा अवल बाब तर आयत नंबर 17 द्वेम तर आयत नंबर 25 पिंजविष्टम और द्वेम बाब तर आयत नंबर 63 दृश्य तो हर यौ बाब की स्पक्ष खबरें अहम बयान हर यौ बाब की स्पक्ष खबरें अहम बयान चे बातें स्पक्ष खबरें
اهمی بیانی او غا تفصیل سره بیا وایو خو بدی صورت کی یو بل مضمون پیش گئی چه غرات دے د اصولو د نصرانیتو یو کال یو دو انگریزان مسلمانان شویو او غی راغلیو پنجبیر تا دوریلا دی مدرسه سر تا دا کور چوے لازمانگا دیراوا او کور اپا پا محلہ کیو نو ای دی دیرا کی دیراو یو د انگلینو بلند امریکیو یا غالباً مسلمانان شویو یو پا بارا کی مسلمان شویو باری والا راوستے ہو او اگر زانلن جان محمد ہی خودے ہو اگر جان محمد بیا افغانستان کی نیولے شویو افغانستان دتلے ہو الدی نیولے ہو بیا آغا وقت کی اجمل خطک الدی پا افغانستان کی وقت شیخ القرآن سوال جابو کو او بیا الدی آغا آزاد کرے ہو اگر بی آئیلم کرے ہو دیوبند تا تلے ہو دیوبند نے چراغے بیا افغانستان تلار بیا افغانستان کی مدرسہ جوڑا کرپ جلال آباد کی واللہ عالم چھ بیا بکنو دا ایوہ یا بنیو سمودے اخبار کی انکار کرے ہو چرا کی او کوئی دنم کڑے ہوا بیا پاتشوا او دویم چهو داغنو عبدالحادی او زان لنم عبدالحادی خیو او سرکائی کے من سر طالب مو او کافیہ بے یادولا دیر محنت بے کو او دیر دنگو شپگنیم فوٹا دنگو پلاغ چبا من روانو نغمه اثر دا سکڑه و زکا دیوالون نو کورون خیاری دل اغلا من جدا کٹ جوڑ کرے ہو بسارکائی کی دیکھا جی دا سپیدے مو آلی اداغی نو مولا کٹ جوڑ کو او کو دو دیر زیادتا عبدالحادی نمیو او دوارو خب پختوز دا کرے ہوا او بیا دلتے نلار مراکش تا مراکش کے بیا پا مدرسہ کے استاذ ہو واللہ عالم جو اس وکنزائی کی جواندے بھئی مر بھئی نو دوارا دل دیو شیخ القرآن چے فاتحہ و بقرہ ختمہ کرا نو آگا وقت با طالبان دور انو او دا موبائلی امنوی دا مصیبت امنو اس کو مصیبتی که طالبانو سره کینی نو یو در تو گاڑا مکی و دغا بونی سی بلو گاڑا مکی نو سوک با دیخوا ٹیلر ورگئی سوک دیخوان سره که ناستے مور سر نشی نو آگا با شیخ القرآن بور سره که ناستا من با که ناستو والکی اسم کینو کو چو کینو ور سره یو دریگونو یو دیو طرف گاڑا بای بل طرف آو تو سیلپونی اولوی مصیبت جوڑ کردیم شیخ القرآن ما سوطن دا غی سرناستو کٹ کے ڈاڑا والے وا دا سے غی ناستو نور مرگریو نو غی ورطوی حضرت دا شرک رات دیخو کا خو زمن چه رکنی مسئلی ضرورت دینو آغا انشوا ویسا وی قرآن خوز دگو خو ارسرا چه منگا رد نصرانیت امزدکو دکا دا منگ پا ملکی خو نصرانیت دے شیخ القرآن نو خندل وی ڈاکٹر دا آغا مرض علاج کئی چه کم مرضی چه مرض نی نو داغی علاج چه کئی اغا بے وقوفی دکا زمان پا ملکی نصرانیت دلتا نشتا او اگو خدا اسبابم نو موبائل نیٹ او داسی نخو نو زمان پا ملک داشتے نا نو ڈاکٹر نا چه مریضیو ما چه غاقی خوگی گی نو دا غاق ڈاکٹر لدی ہے چه غاقی خوگی گی نو دا غاق ڈاکٹر لدی نو تاسو راغلی ہے
او تاسو ته دغه مرض دغه علاج پکار دی نو سبا به حکم نو سبا چې قرآن سورہ آل عمران شروع کړ نو په دې طرز باندې شروع کړ مخکې داسې نه وه چې اصول د نصرانیت او د هغې رد دا صرف هغه دوره کې شیخ القرآن ویلو او شیخ القرآن به کله کله وی ما په څلېرویشتو طریقو قرآن ښودلی شو خو زما شاګردانو ما نه یوه زده نه کړه ورته څه وښیم دا یوه طریقه چې زه ورته بیا بیا وامه او رښتیا چې نه یې زده کړې الا من شاء الله یو ځل به یې دوره وکړه بیا به ځان له به تفاسیر کتل او د هغې شان نزول یې دا دی او د هغې دا دی او د شیخ القرآن هغه طرز به نه و یا به یې دوه ځله وکړه نو بیا به نه راته نو دا داسې خو هم نه وه چې دومره زر زده کېده شیخ القرآن یې هغه یو طریقې زده نه کړه نورې به څه زده کړي یعنې چې په څلېرویشتو طریقو چې څنګه طریقې وي چې دا طریقه چې ربط امتیازات دعوا خلاصه تقسیم او بیا غا مشکلات او بیا پاگی کی مفسرینو گنا قوال ذکر کری پاگی کی اصل کما یودا وغت راوالی دا دا شیخ القرآن طریقہ وا نو شیخ القرآن چه سہر سورہ آل عمران شروع کر وی بدی صورت کی اصول دا نصرانیت رد کئی اصول دا نصرانیت او دا نصرانیت برات کی مختلف علماء کتابوں نے لکھی دی لگا روح المانی نوسی آگے کتاب لکھلے برات نصرانیت کی نعمان آلوسی دارنگی امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ لکھلے الجواب صحیح لمن بدل دین المسیح الجواب صحیح لمن بدل دین المسیح او بائی کی دی نصرانیت رد کڑے مولانا رحمت اللہ کیرانوی او کتاب لکھل اظہار الحق للخلق او بائی کی اصول نصرانیت رد کڑے لیکن مولانا رحمت اللہ کیرانوی آگا سڑے دے چکانا پا دے ملک انگریز مسلط ہو نو انگریزان فینڈر راوستے ہو اوی چی دے با مناظرہ کئی دنور دینونو علاو سارا او پا ہندوستان کے اللہ آباد کے یو مناظرہ خود ہوا 1860 کے مناظرے کی خدا اوی چه مولا سوک ده جواب کئی نو آغتا اجازت دے اوی دیل راوستے ہو چه نصرانیت عام کی بدے ملک کے او فینڈر دور قابلو چه صرف پا سورہ فاتحہ باندے اگر دری ذرا اعتراضو نکول چه دی عربی غلط دا او دزان نے اعتراضو نجوڑو اپا اسلام نو پا اللہ آباد کی ہندوستان کی مناظرہ کی خدا فینڈر پاسے دا اپڑون باہر آگا پا ہندو مت باندے رادو کو پا ہندو مت رادو کو خو پاندتانو کی سوگنو چاگئی جواب کڑے وے پا دوے مرازے پا سکانو باندے رادو کو سوگنو چے جوابی گدا سے پا یاو یاو چه پا اسلامی کلامت شروع کر نو مولانا رحمت اللہ و تپاسد او غی جوابو نو کرد او دا نصرانیت باندی ارادو کو فینڈر لا جواب شو چه لا جواب شو نو انگریز پو اشو چه دے من سکار لراؤستے ہو نو آگے خونکا الٹے نقصانو کا نو انگریز چه بتا کار کئی نو تا با دیر دندک میلو بغرنا جوڑ کی دیر با دی اچت کی
و چې کله د هغې کار نشي کولی یا د هغې کار دی مکمل که نو بیا به دې وجني نو هغې اعلان وکړه چې دا دواړه فسادیان دي فرقواریت جوړی به دې ملک کې او مناظرې شروع کړي دواړه به قتلولی شي وجلی به شي د فینډر خو لوی لوی خلک تابعدارو هغه هغې ویسته او مولانا رحمت الله په کور کې چاپه پې واچېده او هغه الله بچ کو او هغه لار اوت د دې ملکه او هغه مکې مکرمې ته لاړ د حاجي امدادالله مهاجر مکي څخه هغه وخت کې حاجي امدادالله مهاجر مکي مکه کې و دی پهله فینډر لاړ ترکو ته په ترکو کې سلطان عبدالحمید خان حکومت و هغه ته یې وویل چې ستا مولیان دې ما سره مناظره وکړي سلطان عبدالحمید خان چې مولیانو ته وویل نو په ترکو کې داسې مولا چرته و چې د هغه جواب یې کړی و نو هغه حیران شو چې که اوس زه دله جواب ورنکړم خلک رانه نصارا کېږي نو هغه حاجي صاحب ته مهاجر مکي ته سوال جواب وکړو چې که څوکي داسې هغه جواب وکړي په دغه ورځ باندې مولانا رحمت الله رسېدلی و نو مولانا رحمت الله کیران وی ورته وی کیرانه په هندوستان کې یو ځای دی وی زه ورسره مناظره کوم ما ولیږه هغه وی ډېره ښه ده او په برید باندې هغه ولېږه برید به دا و چې یو اس به دلتې ولاړو سړی به پې سور شو او دا اس به یې ورخلاص کړ یو کیلومیټر مخکې به بل اس ولاړو نو هغې اس والا سره به سور شو نو هغه به اس ورخلاص کړ نو مخکې به بل اس والا ولاړو نو په دې طریقه به ډاک زر رسو مولانا رحمت الله ترکي ته ورسو سلطان عبدالحمید خان تاغه وی چې زه به مناظره کوم خو فینډر ته به زما نوم هم نه هلې ما به ورته ښې هم نه هندی بیا تښتي هغه ډېره ښه په شاهي دربار کې د دریاب په غاړه باندې شاهي دریابو مناظره کېښودې شوه فینډر ډېر جوش خروش کې پاڅېد اعتراضونه یې وکړل په اسلام باندې او بیا نصرانیت ثابتو مولانا رحمت الله پټ یو ګوټ کې ناستو څنګه چې دی کېناست مولانا رحمت الله را پاسېد او چې څنګه یې غاړه تازه کړه فینډر ورته قطعه بره وکتل چې دا خو راپسې هغه راورسېده نو فینډر زه اودس ماتوم نو د دریاب په غاړه ټاټای وي او چې هلته لاړ نو دریاب ته یې ودانګل او لاړ ډوب شو بیا رانغی او مولانا رحمت الله ته خلکو چې ته نصرانیت پر رد کې کتاب وسو لیکه نو هغه ولیکه اظهار الحق للخلق په هغې کې په اول کې هغه د پیر دهلان لږ ذکر کوي پیر دهلان هغه مشرک و خو په مکه کې ګورنر و نو د هغې مجبوري وه که د هغې ذکر یې نه کړو نو پاتې کېدی نه شو دلته هم نه شو پاتې کېدی او هلته هم بیا نه شو پاتې کېدی د دې وجه نه المهند چې علماو د دیوبند لیکلی و نو هغه هم دکه مجبوري وه چې دې ځای نه انګریز مولیان تیار کړه او هغوی ته یې وویل چې دغلته درغلي دي او دوی دا نه مني او دا نه مني مطلب یې دا و چې دوی راوباسي د مکې نه نو هغوی اوس وګو نو مولانا ته یې کار حواله کړ چې ته په داسې طریقه کتاب ولیکه چې ځان هم بچ کړو او د دوی خبره هم ونه شي نو هغه یې المهند ولیکه نو هغه د مجبورۍ کې لیکلی شوی دی او په هغې کې چې نورې مسلې دي نو هغه نه مني صرف دغه سماله ورخلاصي او حیات له بهرحال او په خپل ځای باندې ده خو مولانا رحمت الله کتاب ولیکه اظهار الحق للخلق 2 جلده کې او رد نصرانیت یې وکړو خو چې دا ټول کتابونه وګورئ نو دا د تشفي د سړي نه کېږي څنګه چې شیخ القرآن
पदी सूरत के दाशपक उसूल रागस्ती दी और गैरत कर दी पासान तरीका यौ दो उसूल द नसरानियत ना जे नसरानियत चागई वही मंगा पर सही दीन बांधियो और मंगा दीन सही दे दा उसूल द नसरानियत अगर आली अवगरत के अवल दा चन्ना सारावी जमन दीन कामिल दे नु जमन गबल दीन ताजत निश्ते मंग दा ईसा अलैहि सलाम रागले किताब रागले जमन दा दीन कामिल दे नु बल दीन ता जमन गजत निश्ते दागी जवाब गई आयत नंबर 19 नुलसम के इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम यकीनन कामिल दीना बनिज़ा अल्लाह बांधे इस्लाम दे सासु दीन कामिल न दे कामिल दीना दीन इस्लाम दे द्वेम दा गई उसूल न दाऊ चाहे तसलीस साबित दे चिद्रे आलिहदी तसलीस साबित दे आलिहद्री दी यव अल्लाह दे यव ईसा अलैहि सलाम दे यव मोरगा मुदावी द्वेम असल और कायदे रद गई पाद नंबर 51 के यव 500 के ईसा अलैहि सलाम को बखबला हुई इन्ना अल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअबुदूहु हादा सिरातुम मुस्तकीम ईसा अलैहि सलाम यकीनन अल्लाह जमा रब दे उस्ताद रब आयत नंबर 51 यव 500 इन्ना अल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअबुदूहु यकीनन अल्लाह जमा रब दे उस्ताद रब नुदाग इबादत गई हादा सिरातुम मुस्तकीम दावलारनिगा नुगरा ईसा अलैहि सलाम बखबलवी अल्लाह जमा रब दे जरब नीमा दा अल्लाह इबादत गई जमा इबादत मगुई नुतो ईसा अलैहि सलाम खबरा न मानी द्रेन दागी दो उसूलना शरई कुतुब इलाहिया जमंगत दीन तौसीक गई कुतुब इलाहिया जमंगत दीन तौसीक गई जमन दीन तसई हुई दागी जवाब आयत नंबर 64 सलोर श्वेतम قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا وأهل الكتاب راشي او خبرتا چه برابر دا زمنگا استاذ سنیانس کے اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرکا به شیئا زمنگا استاذ مشترک مسئلہ اغدادا اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا اتفاق دا کتابون خوب دے دے ستاب دین ندے اتفاق دا کتب سماویو اغا پدے دے اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا چھے عبادت بنکو بیدا اللہ ند بلچا شریک بنکو یا اللہ سرائیس چھے سالورن دا اصول دا نصرانیتنا چاگئیوی من محمد علیہ السلام دا پیغمبر وایو خودے پیغمبر دے دا عرب دا پارا زمن دا پارا ندے
دا پیغمبر د امیینو دے دا دا عربو دے پارا پیغمبر دے زمون دے پارا ندے دا غی جواب آیت نمبر 81 یواتیا تاسو اپریدا کستاسو پیغمبر جواندے یو راگ دنیا تا نو غبم دل امتیو غبم دل تابداری آیت نمبر 81 وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ اللہ وعدہ دا انبیاؤنا وستوا کہ آخری پیغمبر راغنو ایمان بپرالی امداد بے کوئیو تاس کو ناپریدا کستاسو پیغمبران دنیا کے وجون دی نو غیبان بی ایمان راڑو غیبان من نور سورتون کے اندیارا جی لگے سورہ آراف کی اوسلات پانزوستم کے قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسِ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا خلق تواز استاذن اللہ تاسو ٹولتا پیغمبر یواز امین لنو عرب لا دا پیغمبر دا ٹولی دنیا دا پارا دا ٹولو خلق دا پارا پیغمبر دا پینزم دا چه دیوی منگا توحید والیو او منگا موحیدینیو منگا بساملا روانیو او منگا توحید والیو داغی جواب کئی آیت نمبر 73 دریاوی آئیم وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ وَيَوَلْدَ پیغمبرا إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ بِشَكَ ہدایت کتاب دا اللہ دے ہدایت دا اللہ دے تاسو پہ ہدایت باندے میں یہیو تاسو آئی مو موحیدینو نئی موحیدینو پہ ہدایت نہیں پہ ہدایت باغ سوکی شاگت اللہ دی کتاب دا قرآن تابداری سورہ مائدہ کی دریو آئے میاد کی ہوئی لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ ثَالِثُ ثَلَاثَةٍ وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا إِلَٰهٌ وَاحِدٌ اللہ وی کافر دیا و کسان چاہی وی اللہ درہم دریو دے دریا لیا دی یو بکیا اللہ نو اللہ وی اگر کافر دی شپاگم دا چدر وی عیسیٰ علیہ السلام دا تولی دنیا دا پارا پیغمبرو نو تاسو مو منئیو تاسو دا آغا پیروکار شئی تاسو دا آغا تابدار شئی لیکن آغا مخ کی دے او آغا دا تولی دنیا دا پارا پیغمبرو دا آغی جواب کئی آیت نمبر 49 یوکم پانزوستم ورسولاً الى بنی اسرائیل ورسولاً الى بنی اسرائیل اور رسول پاراد بنی اسرائیلو دا جنہ دا عیسیٰ علیہ السلام رسولاً الى بنی اسرائیل استاذ پاراد بنی اسرائیلو دے پیغمبر دے منگے ہم مانو او پیغمبر دے الہ بنی اسرائیل اللہ تولی دنیا لنو عیسیٰ علیہ السلام پیغمبرو
इला बनी इसराइल बनी इसराइल ता दाना जटोला पैगंबर दे ईसा अलैहिस्सलाम पैगंबर दे इला बनी इसराइल दपारा द बनी इसराइलो दा शपग उसूल द नसरानियत आगे रावागसल और आगे बड़ी सूरत के तफसील सरवात करल नु सूरत के रद दे द उसूल द नसरानियत सूरत द्री से दे अवला ऐसा कि इसबात तौहीद और कि दृश बेत आयातु नदी दावला ऐसा द्री बाबु नदा अवल बाब की वल्लस आयातु नदी और बदी के अहम खबरें शपथ जिक्र कई और हर यौ बाब की शुबद नसवाराओ और दागी जवाब दायो खबर मुश्तरक है दावत तौहीद और जवाब द शुबद नसवाराओ दा हर बाब के दा अवल बाब की अहम शपथ खबरें अवल दावत तौहीद और पागी बांधे अदिल्ला दा दे मयात के अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम नज़्ज़ल अलैकल किताब बिल हक़ इस बात तौहीद और पागी अदिल्ला तफसील बरस्तों को देम खबरा सलोरम आयात की तखवीफ देम खबरा तखवीफ आयत नंबर 4 इन्नल्लज़ीना कफ़रू बिआयातिल्लाह लहुम अज़ाबुन शदीदुन वल्लाहु अज़ीज़ुन ज़ु इंतिक़ाम देम खबरा जवाब दो शुबेद नसाराओ आयत नंबर 7 वम के चनासारावी ईसा अलैहिस्सलाम ताला इब्न वेले दादा अल्लाह जिए दे दागी जवाब करिए आयत नंबर 7 वल्लज़ी अंज़ल अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमात हुन्ना उम्मुल किताब व उखर मुतशाबिहात फ़अम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबहा मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ितना व इब्तिग़ाअ तावीलिही दा लफ्ज़ मुतशाबिहात में दे और तफसील द मुतशाबिह रुस्तुकुम का अल्लाह इब्न वेले दा लफ्ज़ मुतशाबिहात में दे सलोरम खबरा तालीम मोमिनानो ताप वक्त उरूद शुबहातों के चे शुबहात एतराजात कीगी नुतवा सके आयत नंबर 8 तब दुआ वाए रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब तब दुआ वाइयो पिंजम खबरा माल और दौलत मुदाफात में शुक्र अदा अल्लाह दा अज़ाब ना कि तवाई चे माल बन बच गई हो आयत नंबर 10 इन्नल्लज़ीना कफ़रू लन तुग़निया अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ व उलाइका हुम वक़ूदुन नार शपगम खबरा तज़ीद मिनत दुनिया और तरगीब इलल आखिरत तो दुनिया में बेरगबती पैदा गई और तरगीब वर गई आखिरत ता आयत नंबर 14 ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहवात मिनन निसाई वल बनीना वल कनादिरिल मुक़ंदरति मिनज़ ज़हबि वल फ़िज़्ज़ा
والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. اول باب پدغوائے بیا ختم کی ورپسے اول باب کی والسیادون پائی کی سو خبری شپاگ اولا خبرہ دعوت توحید او باغی عدلہ الف لام میم مخ کی تفصیل کرو اللہ لا الہ الا ہو دعوت توحید اللہ جلے نشتے حاجت سر گونگے بغیر دے اللہ نا الحی القیوم جوان دے رہا ہو تدبیر گونگے دار سے دا دلیل عقلی الحی القیوم دا دلیل عقلی جوان دے رہا ہو تدبیر گونگے دار سے نو الہ ماغسو کی چپاغ مرد نرازی الہ رسول کی چاہا تدبیر دکارونو کئی نزل علیک الکتاب بالحق اور دا دلیلی وحی چھ وحی پدی را لے گلے تابانی کتاب بالحق دا پارا دخکارا گلو دا حق یعنی لئزار الحق یا بالحق برشتیا باندے تصدیق کونگے دعا چمخیر دندی وانزل التورات مصدقا لما بین یادئیر تصدیق کونگے دعا چمخیر دندی او دانی منگا سوٹو جہاد کریو دعا چھ تصدیق دمخی کتابونو سن گئی نو منگا ویلیو وانزل التورات والانجیل دا دلیل نقلی وانزل التورات والانجیل را لے گلے تورات و انجیل مخیر دینا ہدایت و دپار خلق وانزل الفرقان اور را لے گلے بیال ان کے حق دا باطل دا قرآن یونن دے فرقان فرقان و تولی وی زکا حق و باطل جدا کئیو فرقان و دولی وی زکا خالق و مخلوق جدا کئیو فرقان و دولی وی زکا جدا جدا راغل رے محکمہ اصولو کے تفصیل کرو یاد دے او یادتون مرارو دیو ان الذین کفروا یقینا کسان تخویف چاہے کفرو کا بایاتون دا اللہ دیلت عذاب سخت او اللہ دے غالب بدلا غستون کے ان اللہ لا یفعل شیئون و چار کالا ربط ما سبق سرسدے مخی ہوئی عالم بکل شیئن واللہ مخی ہوئی بدلا غستون کے دے اللہ نو اللہ تب پتہ ہی دار چاہ نو سوئی عالم بکل شیئن واللہ دار سے اللہ تا پتہ دا نو بدلا با دار چاہن آلی چھ بد عمل اکڑے و داغی با سزا ورگئی خواہ عمل اکڑے و داغی با عجر ورگئی ان اللہ لا فعل شیئون یقین اللہ چھے نپٹی کی دنل سے شے نخکتاؤں میں برا والذی یصورکم فی الارحام دی ربط ما سبق سرا مخیوے عالم بکل شیئن واللہ اسوئی خالق لکل شیئن واللہ دا اللہ ذات شکل ورگئی تاسوٹا پگیڑوے میں اندو کے سرانگی چپغشی دا اللہ دا مور پگیڑا کے والا شکل ورکی دا چاپوزا اگدا او دا چاپوزا چیتا سوک دا سپین او سوک تور دا چاستر کے غاٹے او دا چاستر کے نرائے شکل والا ورکی لا الہ الا والعزیز الحکیم نیشت حاجت سر گونگے بغیر دے اللہ نا غالب دے حکمت والا والذی انزل علیک الکتاب دا سالورم خبرہ تعلیم مومنان رد شبی
رد شبه کئی والذی انزل علیک الکتاب دا درم خبره دا اللہ غزاد دے چرا لگلے تابانی کتاب منو آیات محکمات بعض دین آیاتنا محکمات دی محکمات سے مطلب ہو چاگئی پخپلا مانا کی مضبوطی بس یو معنی دا اوغا مراد دا و اخر هن ام الكتاب دا اصل کتاب دے اصل کتاب سے مطلب کبل آیات کی شک راشی چه دا مانا مراد دا که دا مانا مراد دا نو دو دی سره گورا چه دی سره برابری اغا مانا بالی او چه دی سره برابر نی نو اغا مانا بنالی و اخر متشابهات اور نور دی چه مشابه دا مانا مرادا دا غیر مراد سره بلفظ کی مشابه دا مانا مرادا دا غیر مراد سره په لفظ کی څه مطلب ہو یو لفظ دے دا آغی مختلف معنی کی گی یو مانا مرادا دا بلا مانا مرادا ندا نو جسوک سام خلقی نو اغی مانا مرادا والی او جسوک سام نہیں نو اغی تینا مانا غیر مرادا والی کل کل یو لفظی پا گانو مانو باندی رازی یو مانا مرادی بلا مانا مرادا نہیں کل کل یو لفظی پا مختلف جبو کے استعمالی گی نو پا یو جبا کی پا یو مانی پا بلا جبا کی پا بلا مانی شیخ القرآن اللہ دی برحمتون اولی گی وی زمان استاد و فارسی بانو نو منگا شاگردانو ملگریو یو دائی که منگا طالبانو زمنگا استاز راگے من سره ملگریو لاو بالی غندیو کمقل نو اگر آگے فارسی والا ورطلانا نو اگر استاز ناس دے ادیوی چه برای استاز کیر بیارم نو کیر خو پختو کے منگا چه پاپایو که دا ریجی واچو دا غینا جوڑ گمو تا کیر وایو نو بازار کی کیر خرسے دنو دوی چه استاد لکیر رالما دا خدادت دا پارائی چه کیر والا رالم یخ دے وی برای استاز کیر بیارم اس کیر خو پا پارسائی کے زکارتا ہوئی وی استادو دا چه بد بدو کتل نو ویده بیاوی ما زاننا غرانه که بیاوی برای استاز کیر بیارم استاز تا کیر در مادری تو بزنم پارسای کی کنزل او اتاو گستای استاز غصه شو ما ده تاوی چه خدای بندنو چه ندرزین همی وایا کانا بیا سلا جه بند ندرزی نو بیال گزاره کوا بلا خبره خو نیکو ما نو چه نظر دیو میوائی بیا سلے واجی بیا کنزل زان تاوم کی بل تاوم کی یو لفظی کلا پا یو مانی یو کلا پا بلا مانی نو یو لفظی داغی گنی مانی یو مانا مراد یو بلا مانا مراد نہیں متشابهات و تذکوی چه مشابه وی مانا مرادا دا غیر مراد سرا پر لفظ کے لفظ دوارو مانو لورزی او متشابهات و تاون زکوی چه سرے پر اشتباہ کے غرغی چه کما یو مانا والم دا دے لفظ نا دا مانا والما که دا مانا والما و اخر متشابهات او نور الفاظی چه نور آیات ندی چه مشابه دا مانا مرادا دا غیر مراد سر لفظ کی فاما الذین فی قلوبهم زیغون نوار چه کسانی چه ظلم وائی کیوی کا گوالے
نو تابداری کئی دا آغا مانے چغا مشابیوی منو دا دے لفظ نا دا دے مانا غیر مراد سرا مانا مراد سرا دے آغا مانا لی چغا مراد نیو خو مشابیوی دا مانا مراد سرا پر لفظ کے لگا دا زرکی کاگوالی یو زا یزیو پا مانا دا کاگوالی او جوابی چی زا یزو نو بیا پا مانا دا خوایدو لگا حضرت ابو بکر ویلو چی کلا خلیفہ شا نو اغوی انزوتو فقویمونی کزو خوایدمان نو ماکلک کئیو اغی مانا دادا فاما الذین فی قلوبهم زیغون ہر جہاں کسانی چزرگائی کیوی کا گوالے فیتبعون ما تشابہ من نتابداری کئی جاغ مانے چاہ مشابیوی دے مانا مراد سرب لفظنا او داولی کئی ابتغاء الفتنہ دبار دلٹور فساد وابتغاء تاویلی او دبارا دلٹور غلط مطلب داغیے تاویل یو مانا دا تاویل دا یو شی تفسیر او مانا بیانون دیتا ہم تاویل وی تفسیر او مانا بیانون لکہ نبی علیہ السلام نے عباس تا دعا کرے وعلمو تاویل نو تاویل یعنی تفسیر او مانا کل تاویل مانا دا اگا اصل مقصود چی مقصودی کم شے تاویل یعنی الامر الذي یرجع الیہ اگا امر چی اگی تا رجوع کی گی یعنی اصل مقصود چی اللہ پوئی پا تاویل وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ مطلب دا اگا اصل مقصود پاگے اللہ پوہ دے الف لام میم مقصود سدے اللہ پہ پوہ دے من تے پتہ نشتے نو اصل مقصود پاگے باندے اللہ پوہ دے انسان تا داگے پتہ لگی یو دے تفسیر او بیان نو با تفسیر او بیان اگا انسان کئی وما یعلم تاویلو الا اللہ او نبوئی باسل مطلب دیوان مگر اللہ والراسخون فی العلم یقولون آمنا بیہ او دا زن لا کلام شو استناف شو والراسخون فی العلم او راسخ پہ علم کی وائی منگی ایمان راوڑے پتیوے راسخین فی العلم آگئی وئی کہ منگے پاسل مطلب پوئیو کنیو زمن بھی ایمان دے چھے اللہ طرف ندی کلن من اند ربنا ٹول طرف طرف زمن ندی وما ذکر اللہ اولو الالباب او پن آخری مگر عقل مند ربنا لا تزغ قلوبنا سلورم خبرہ تعلیم مومنان ہوتا پو وقت ورود دو شبہاتوں کے چھے اعتراضون و شبہات کی نتبہ دعا وائے ربنا لا تزغ قلوبنا ورب زمنگا مارے زمنگا زلونا پس داغینا چھتا منگلہ توفیق را کرے دے او باقی منگتا دخبر درم میرا بانی انکا انتا الوحاب یقیناً یہ تو بخون کے دعا بوائے دیو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا صحابی تخیع او نبی علیہ السلام بھئی یا مقلب القلوب ثبت قلبی علا دینک ویزرون والا ان کیا زمان سڑو خپل دینوان نکلکا او نبی علیہ السلام بھئی یا مصرف القلوب صرف قلبی علا طاعتک
وَذُ زْلُمُ عَلَوُنْكِيَا زما زړه واړې په خپل اطاعت باندې نو دعا غواړه الله زما زړه مکګو انک انت الوهاب یقینا ته بخونګې شیخ القرآن الله دې په رحمتونو ولیږي ډېر زړور سړی و او ډېر مدبر تدبیر کوونکی او ډېر استقامت والا یکی آواز مرګره ور سره به څوک نه و پیدل به د شپې سفرې کولې نو هغه عادت دا و چې د خواهش عقلو کې هغه به تقریر له لار بیان لا او بیان به ختم کړ د شپې و بیا کور ته پیدل راته شپه به حتی الوسه بل ځای نه کوله نو شیخ القرآن د خوا کې او کله مانکای ورته وایي یو خوا هغه مانکې دی د نوخار یو دې ځای دی مانکای توډولي نه دی خوا په دې کې شیخ القرآن چې کله سبقونه وي نو شیخ القرآن تلو او د مانکای کې یو عالم و نو شیخ القرآن وی ما دا غنا شرح جامی شروع کړه نو شرح جامی خانه شو ویلې نو ما ورته د تحریر سنبټ راته وایا نو ما د تحریر سنبټ شروع کړ تحریر سنبټ او شرح جامی نږدې دي تحریر سنبټ کې اصل کی جدا کړی دي فإن قیل او قلنا او شرح جامی کې روان عبارت ده هغه سوال په کې پټ راځي نو ما د تحریر سنبټ شروع کړ نو پړومبای راز ما شپږ پاڼې وې نو کتاب ما دراوښت چې زمړه تاسو کتاب خلاصې دا ما په یو هفته کې ویلو دا دور او تا په یو ورځ کې وای زه وړوکی ما رالم دی خوا کې ناستم بل طالب ته سبق شروع کړ چې بل طالب سبق وې هغه پاسې نو زه لړم او طالب سمبټ مې استاد لور ګجی دا والا ونیسا ازی در دوام یو استاد تاوی سنبٹ واغست او ما پا یاد شروع را فإن قیل قلنا عبارت طولو شپک پانی و تا ما پا یاد وارو لی پیچه ما پا یاد وارو لی نداغستر گوگیوخ کرا لی وی ما تیوی چه بچه تالخوا دین حافظ در گڑیا او شیخ القرآن کو ډېر بهترین حافظ وا او بعض شیخ خاندانی ومي ما ماشومه بچای وا نو دلته طالبانو ما سره نو یو طالب راغی بچای می په پتون ناست و دې ځای کې وړه وا نو ما ته وی چې ماله چوټي راکا نو ما یې ولې وی مور مې خپه ماته شوې ده او کلی ته ځم ما زور شنو نو طالب لاړو نو بیا رانغی او 2 کاله په دریم کال هغه راغی هغه بچیان بیا ما سره ناست و مدرسه کې په پتون نو هغه طالب لاس میلاو کړ هغه ما لکه خیر څنګه ښې نو هغه راشه درځو شو نو هغه وړي ته نوم واغسته ماشومه پلانه تاسو پیژندم نو هغه تاسو کته استاد مور هغه خپل بیا خشوه طالب اریان شو ولی 3 کالو شو دیتا یاد دی نو شیخ القرآن اغل آلا دیر حافظ ور کڑی وا یو ځای کې د ایمان تیمیه کتابونو اما ته چاوی چې هغه مولا بوډا دی او هغه چې زمان څوک مولا نسل گشته نه نو دا کتابونه ورکوم خو چې څوک ښه مولایي زه طالب ما لاړ ما ګیله ملانو راغلی نو ما هغه ته ووایي چې خیر دی په ما کې خرڅې کا وی هغه وایي چې نه خرڅوم دا به ځاسې ورکوم خو دا به زه عالم سړي له ورکوم ما چې زما خو هسې شپه ده نو زه یو کتاب راکړه زه یې مطالعه کړم نو هغه ما له اقتضاء الصراط المستقیم راکړه وی هغه ما د شپې مطالعه کړه نو سهار هغه ما ته وایي چې څومره دې وکوته وی ما چې ما خو ټول کتلی دی
وی ته اسې وایې ما ورته چې نه ما ټول مطالعه کو کتاب مې وله ورکړ وی نه اسې وایې ما چې ښه غوږ ورته کېده نو ما ورته ټول کتاب په یاده واورو وی چې ما ورته ووایې نو هغوی به د دې کتابونو حقدار هم ته او زه به نه نو کور یې دومني بوجای راواغستی او کتابونه یې پکې ټول کېښودله دو درې بوجای کتابونه ما ته وی دا به ته ځان سره وړې ما دا ما تاله درکړل ځکه د دې حقدار ته یې ما خو یې ته وړوکی نو پوهېږې به نه نو شیخ القرآن وی چې ما ورته واورول نو د هغه سترګو کې اوښکې راغلې وی ما ته وی چې بچې ستا وخت نشم ضایع کولی زه دوره مطالعه نشم کولی او تا د خدای ډېره ښه حافظه درکړې ده نو جیب ته یې لاس کړه نو کرایه هم راکړه او وی چې ته یتیمې نو دا کرایه هم ویله او فلاني مولوي صاحب څخه ورشه او ما له یې چټ راکړ او هغه ته یې لیکلي وي چې ته د سبقونه ووایه دا ډېر قابل طالب دی نو زما استاد مو د هغه کلي یو بل ملګری و چې هغه هم د هغه شاګرد و زما ملګری و وی هغه ملګري ما له دعوت راکړ چې زما په دیره کې به تقریر کې زما د زوی واده شوی دی او زه وایم چې دې کې پروګرام وکړم ما ډېره ښه ده وی چې زه تلمه نو د کلي مولیانو ته پته ولګېده چې هغه راځي نو مولیان را جمع شو هغه استاد هم د ځان سره کو او هغه ته یې ووایې چې دا وابي شوی دی او دی راځي او دلته راته وابیتوب خورئ کلي مولیانو اتفاق وکړ زه چې لړم زما هغه ملګری ډېر خپه و ما یې لکه ولې یاره د کلي مولیانو اتفاق کړی دی که دا پنځیر مولا راغی او تقریر کوي نو موږ به راځو فتوا به پرې کوو نو چې زما دیره کې راشي او ستا بېعزتي وشي نو دا خو زما بېعزتي ده نو زه څه وکړم ما ورته مړه الله به خیر کړي ته بېغمه شه یېرېږه مه وی هغه په هغه دیره کې سټیج جوړ کړی و مخامخ ګیټ و وی ما چې تقریر شروع کړ او دا مولیان را روان دي استاذ مخکې دی نور ورپسې دي ځان سره یې کوټه کې راغستي وی چې څنګه په ګیټ را دننه شو استاذ ما ته د ګیټ نه آواز وکړ او وابي بس کا وابیتوب راته دلته مخ وارو او ساده سړی وی ما زر آواز وکړ چې ګوره څوک څه ونه وایي دا زما استاذ دی چا ورته څه وي خلکو زما تماشې له به راتلله ملګري نه وو خو کتل به یې چې پنځیر مولا څه وایي دیره ډکه وایي ما چې څوک څه ونه وایي ګوره دا زما استاذ دی راځه چې مخکې راځه سټیج ته راځه خیر دی توبه به وواسم که نه چې زه غلطه ووایم استاذ او مولیان سټیج ته رالل کېناستل وی ما وی چې ګورئ تاسو نه یو تپوس کوم خلکو ته مې وی چې یو سړی د شاه منصوري نو شاه منصوري ورته وی وی آو ما یو سړی د پنځپیرې ورته وی آو کله کله د یو سړي د پلار یو نوم وي نو هغې ته منسوب کوي وی آو وی ما ورته وی خلکو ته چې زمونږ او ستاسو د ټولو مشر په دې علاقه کې یو ډېر نیک سړی تېر شوی دی او هغه عالم و هغه پیر و عبدالوهاب صاحب پیر مانکی ځکه دا پیر مانکی چې و د هغه نوم و عبدالوهاب د هغه زوی بیا امین الحسنات و د هغه زوی بیا داسې راتلله نو ما چې عبدالوهاب صاحب یو ډېر لوی نیک سړی تېر شوی دی او زه هغه ته پیر وایم هغه ته ولی الله وایم تاسو ته وایي که نه خلک ټول خو مانکي شریف دغه و هغه زمانه کې وی چې هغه ډېر لوی سړی و ما وی چې زه هغه ته خپل نسبت کوم او زه ځان ته وهابي وایم ځکه زه د هغه چې څه ویلي دي هغه منم
نو زه ځان ته وهابي وم تاسو وایي که نه خلکو ټولو چغې کړې او موږ هم وهابیان یو چې خلکو یې موږ هم وهابیان یو وی ما داسې استاذ ته وکتل چې استاذ ته وهابي که نه او وی داسې روغونډه وي او ما نه استاذ دا خلک وایي چې که دا وهابي نی نو موږ ورپسې نه کوو خلکو یې نه به کوو ورپسې موږ ځکه خلک خو د هغوی مریدانو وی استاد وی چې نه زه وهابي ما چې نه جي راشه په دې لوډ سپیکر خلکو ته ووایه استاد مې راپاسو لوډ سپیکر ته ودرېد وی زه وهابي ما یو ملا به مې راپاسو ته یې که نه هغه به بیا زه هم راشه ووایه یو به راپاسېده زه وهابي ما په هغه زمانه کې به شیخ القرآن ځان سره د پیر عبدالوهاب پیر مانکی هدایت الابرار دارنگی دا پیر بابا تذکرت الابرار دا پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ الفت الربانی دا کتابونه باغزان سره په بیگ کې ګرځول بیا مې مسله شروع کړه چې مسله د نظر مې شروع کړه نو ما د پیر عبدالوهاب کتاب پیش کړ چې دې دا وایي فَضَابِهُمُ الْمُشْرِكُ وَالْمَزْبُوحَةُ مَيْتَةٌ وَامْرَأَتُهُ بَائِنَةٌ نو پیر مان کی زمانم تاسو منئی خلق بوی آو نو ما بوی استاذ تا وی بی آو زم منما اللہ راشد خلق تاو آیا نو استاذ بوی آو زم دا مسئلہ منما نو آبا می دی خواکین نو بل ملاتا بوی ترا پاسا نو طول اشفاد سٹیج کلا یو گوٹتا بوی بوتللا کرا بل گوٹتا او دای بابی او منگا ماما با کتابونا خیل شپا دا نیمی نواختا او تقریر ختم شو ماغا مرگوی تاوی زلزل لرم کلی تا خلق لرلو سب یو دورا دا پاس زلال ما مرگوی جو می تاپوسو که چسنگا دا کلی سال دی دکا شیخ القرآن با بیا مرگره یرو نبیا بی تاپوسم کو وی اغوی چیر دیر زیاد خواندی کرده او بکلی کی او انقلاب راغلی خو یو کار شوی مایسا یو خو سار موزلا یو مولان دی راوتی چیزا شپی والا خوب نور دا چرمانگی کی خوب ورغلی دیمی استاد نا جوڑا دی تبی دا ما چیزا چی تپوس لی ورشو ما زان سر لگمی ہو آغستا او پیسے میں جیب کی خودی من چلارو کسی کے وارو ڈابو نوسی راود منگوی چلے تپوس لراغلی ویورگا جلار کو پردے اکڑا منگ چه دن لڑو ما استاز تا کٹ سارا پا میز باندے اگا فروٹ کے خودن ایو ٹوکرائی میوا او یو 10 روپای میں والا جیب کے واچو لے جیدہ استاد علاج دی ما جی سنگے راتے ہوگا استاد اللہ سرا باندے تبر آگلے دانو ما دائی چی گورا تا تا خو پتا ہوگا دے نورو تا پتا نو ترا پسی ہولی رات لی وی دی ظالمانو راوستے مگین زن دارتلم ما تا تا معلوم بی چی او خبر باندے ادرے گی نو بیا دے چانے مانے خو یو خبر دا چی خساڑے دیرے میندار دیرے او احترام هم د سړي ډیر کې خو په مسله کې د چا لحاظ بیا نه کې ما دای نو ټولې راپسې رات دی زه دې ظالمانو درسته ما دا دې ملک یو لوی شورو وابي دی ادا وابي دی ادا پنځبریان دي ادا وابیان دي و انک انت الوهاب وهاب دا الله نوم دی موږ ته منسوب یو موږ بندګان یو دا کومه بل خبره جوابي زوابي امزا دا پنځبریان دي نو لکه پنځبیر ته منسوب شوی کنه نو چې پنځبیر ته منسوب شوی خو توحید ته منسوب شوی نو د دې نه ښه صفت بل شته لیکه ځان سره پنځبیره دا خو د عزت لفظ دی اوس پنځبیره ځان سره لیکه دا د عزت لفظ دی انک انت الوهاب ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ورب زمنات جمع کونکے خلق لرا لیوم لا ريب فيه لام بمانا دو فيه
خو اعتماد ظرفین راتلا نو دی وجن اللہ مرارو ربنا انکا جامع الناس لیوم اللہ ریب فیه وارب زمانگا یقینان تا جمع گونگے خلق لرا پاگ اور اس کی چشک نشد باغی کے یقینا اللہ خلاف نکی دوا دے ان الذین کفروا پینزم خبرہ چمال او دولت مدافعات دا اللہ عذاب ننشی کولے ان الذین کفروا یقینا کسان چاہی کفرو کا فائدہ باورن کی ددائینا ددائی مالونا نددائی اولاد دا عذاب دا اللہ نیس شے وَأُولَئِكَ هُمْ وَقُودُ النَّارِ او دغا کسانو هم دی خشاک دور بالن دور کداب آل فرعون یعنی دابهم کداب آل فرعون حال دی مکی والا و بشاند حال فرعون یانو دے پس کی پس دو پینات کے والذین من قبلهم او بشاندہ کسانو چھ مخی دینو کذبو بی آیاتنا تکذیب کرے زمانگا آیاتنو فاخذهم اللہ بی ذنوبیم نونی والا اللہ دیلہ بسبب گناہونو ددائی بی ذنوبیم ددائی دا عمل دلاسا عذاب پر آگے انہی والا اللہ دیلہ بسبب گناہونو ددائی باندے سورہ ہود کے ام بیارست راضی سورہ مومن کے ام راضی چاہ اللہ نے گناہ پر سبب نولی دی واللہ شدید العقاب اللہ سخت عذاب والا قل للذین کفروا کسانو تاچ کفر اکڑ دے زردے چھ کمزوری وگر شہیتاسو اور پور طبق شہیتاسو جہنم تا و بیس المحاد اور بدبی چونا را جہنم قد کانا لکم آیتن فی فیاتین التقطا پتائی سراو وستاو دپارا نخا پا دور ڈالو کے چھ مخاموش دیو بل سرا مراد اغا جنگ بدر غزوہ بدر چھ نبی علیہ السلام او دا اغا مرگری او بل طرف دا ابو جہل ڈالا قد کانا لکم آیتن فی فیاتین التقطا پتائی سراشتے استاو دپارن نخوا پا دول ڈالو کے چھ مقامک شدیو بل سرا فیتن تقاتل فی سبیل اللہ یو ڈالوا چھ جنگی کو بلار دا اللہ کے و اخرى کافرتن بلاو کافرہ یرونہم مسلم رأی العین یرونہم ضمیر پہ یرونہ کے دفائل راجی دے مومنان ہوتا او ہم ضمیر راجی دے کافر ہوتا نمانا دا یرونہم لیدر بادی مومنانو دی کافران اللہ مثلہم دو چند خبل رایا لائن مخامخ ظاہر باہر دی مومنانو کافران دو چند لیدل یا پاکست دی باندے یرانا کہ ضمیر فائل راجی دے کافر ہوتا ہم ضمیر راجی دے مومنان ہوتا نو بیا مانا دا یرانا لیدل بادی کافرانو دی مومنانو لرا مثلہم دو چند خبل رائی علیم ظاہر باہر نو دلتا کی آیات کی وہی مومنانو با کافر دو چند لیدل او کافر با مومنان دو چند لیدل یو بلید دو چند لید یرونہم مثلہم رأی العین لیدل با دی مومنان کافران لدو چند یا لیدل با دی کافران دی مومنان لدو چند نو دلتوی یو بلید دو چند لید او سورہ انفال آیت نمبر 44 روالوی سلو سلو اختم حال دے سوئی ہندہ یو واقعہ دا دل دوئی لسما سپارا والمخ وَإِذْ يُرِيكُمُكُمْ إِذْ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا کلے چوخود التاسو دا کافر
اذن تاقیتم کلا چه تاسو مخامخ شود دی سرا فی آیونکم قلیلا پستر گستاسو کی لگو ویقللکم فی آیونیم او کم اخکارک رئی تاسو پستر گزدائی کے تاسو تے آگئی کم خارک او آگئی تے تاسو کم خارک رئی لیقضی اللہ امرن کان مفعولا دا خو ظاہری تضاد راځي یو ځای یو بل دې دو چند خارک رئی سورہ آل عمران کی او سورہ انفال کی یو بل دے کم خارک رئی یا با کمو یا با زیادو اصل کے زائیون جدا جدا دی کلا اول دا فعل مرادی کلا آخر دا فعل مرادی لگا حدیث کے رازی امنی جبریل حینا غالت شمس امام تیرا اگلا منظر جبریل حین غالت شمس کلا چه سوال دا نور راگئے او بل حدیث کرا دی ام بنی جبریل حین سوارا ظل کل شیم مسلم امامتی اگلا منظر جبریل کلا چه سور مسلم ترا سے دلے ہو مطلب یو ځای امامتی وکړه ما سره جبریل کله چې زوال د نور راته نو څه مطلب هغې نه مخکې کړې وه او بل ځای راځي امامتي وکړه ما سره کله چې سورې مسلم ته رسېدلی و نه کله اول د فعل مرادي کله آخر د فعل په هغه یو ځای کې اول د فعل مراد دی معنا دا امنی جبریل حین زالت شمس امامتی شروع کلما سر جبریل کلاچ زوال دنور رات التی ابتداد فعل مراد دا شروع کلا او دلتا حین اسوار ظلم کل شیم مسلم التی آخر دا فعل مراد دے ان امامتی ختم کرے و جبریل کلا چه سور مسلم درسید دا سے دلتا کیوں اول دا فعل او آخر دا فعل مراد تے نو بسور انفال کی اول دا جنگ مراد تے چه جنگ شروع کے دا نو پاگ وقت کی مومنان تا کافر کم کاری دل او کافر تا مومنان کم کاری دل او چې کله جنگ ختمې ده بیا مومنان ته کافر دو چند ښکارېدل او کافر ته مومنان دو چند ښکارېدل اول کې یو بل ته کم ښکاره کړل اخر کې یو بل ته ډېر ښکاره کړل د اول کې یو بل ته کم اولې ښکاره کړل دې لپاره لیجزي الله عمرا کان مفعولا چې جنگ خو وشي زکا کله چې سړی ته دشمن کمزور ښکاره شي نو دی په ډېر زړه ور ورځي او چې کله دشمن ډېر ښکاري بیا سړی زړه ور نشي ورتلی نو اول یې ورته کم ښکاره کړل چې دی زړه ور په یو بل ورشي او ښه جنګ وشي ځکه دا لومبی معرکه وه د اسلام او د کفر انگریزان وی the first impression is the last impression اول روب اخیری روبی نو دا اول جنگو پا دیگی چه روب پریوت پا کافرو نو بل بیا پریوتی ہو نو پا اول جنگ کی اللہ یو بل تا کم خارا کرل چه خب یو بل زور ورشی او چه کل جنگ جوڑ شی نو بیا سڑے دو زور گئی نو بیا یو بل تا زیاد خیارا کرل چه ورطای وی چه اس کن خطی دا عرص چی چه بیا ایلو نکی نو بیا خزور سر جنگو شو نو دلت آل عمران کے آخر دا فعل مراد دے چه پا آخر دا جنگ کے بیا یو بل تا دو چند خاری دل مانا دا قد کانا لکم آدن فی فیتن التقطا
پتای سراشت استاو دپارا نخا باٹول ڈالو کی چه مخامخ شد یو بل سرا یو ڈلاوا چه جنگی کو بلار دا اللہ کی او بلار ڈلاوا کافرا یرونو مثلیم لیدل بادی مومنانو دی کافرانو دو چند خبلو یا لیدل بادی کافرانو دی مومنانو دو چند را یلوین ظاہر باہر مخامخ واللہ ایید بنصرہی من یشاء اللہ مضبوطی بخبل امداد سرا چالا چه خوخشی دے اللہ ان فی ذالکا لعبرتا للابصار یقیناً بدی دے عبرت دے پارد عقل مندو زوینا للناس حب شہوات اشفاقم خبرات تزید من الدنیا او ترغیب الالآخرت دو دنیا میں بے رغبتی او آخرت لترغیب ورکی زوینا للناس حب شہوات خستاک لیشر دے خلقتا محبت شہواتی سیزنو شهوات ما تشتهی الانفس چه زړه غواړي څه هغه ورته ښایسته ښکاره شوي دي او زړه څه غواړي نو دا د هر چا زړه غواړي دې کې ملا ومې نشته د هر چا زړه دغه غواړي یو من النساء د ښځو نه هر سړی وایي چې زما د ښځه یې هر سڑے داخل کی غواری من النساء دخذنا دوینا للناس حب شهوات خستا کلیشر دے خلقتا محبت شهواتی سیزو من النساء دخذنا یو دویم والبنینا دزامننا ہر سو کوئی زمان دزامنی درم والقناطیر المقندرات من الذهب او خزانی دی یو دبل پاس دو سپینو زرونا هر سڑے ہوئی چه ما سر دی سپین زری دو سر زر دی من الزہبی دو سر زرونا سالورم والفضا دی یو دو سپینو زرونا هر سڑے ہوئی ما سر دی سر سپینی پینزم والخیل المسومت او سنو نشاندار هر سڑے ہوئی ما سر دی خکولی سور لیم خگاڑی دی شپاگم والانعامی او ساروی ہر سڑے وی زمان میخی زمان غائی چپای دا گوری اوم والحرس او فصل ہر سڑے وی زمان بٹی او زمان فصلی دا ہر انسان غاڑی دا انسان فطرت اللہ دا سے جوڑ کرے نو انسان خدا سے غواړي خدا ذالکا متاع الحیات الدنیا دا سګوا د ژوند دنیا چې مسله بیانې وطن دلاړي نو اول تا چې د مسلې نه پاتې کوي نو واده باندې پاتې کوي ځکه چگتا مسئلہ کے نمور بدرتوئی پلار بدرتوئی بچے لیک صبرو کا دا مسئلے مکو کدا کے نگر منگ لسوک جنائی نرا کئی وی بدا خوش شرید ہے دا نوے دینی راوڑی دے نوے نبیاگ والے سوک جنائی نرا کئی ندورا صبرو کا چه کوئی دن وعدو اللہ حکمہ نو خیر دے بیا کوا مسئلہ نجھے تو آیا ہو ٹھیک دیا بس دغه ځای کې بیا لاړې وخوای دی بیا چې اول د ښځه وکړه او هغې د وجې د مسله پرېښوده بیا لاړې نو چې واده وشي نو بیا شیطان زړه کې وسوسه اچوي یاره لا مسله مکو که مسله کې څوک به دې مړ کړي او میراث به شي هر څه به پاتې شي نو پاتې خواسه هم پاتې دي نو چې چا ته پاتې شي پاتې دي شي که نه هسې میراث به شي او پاتې به شي او صبر وکړه چې یو سابق وشي دوی چې کور خو به دی آبادي که نه نو دی به وایي یاره وایي لږ صبر کومه یو دوی چې یو سابق صاحب وشي چې په غېږه مې اخیستی یو ګرځو مې نو
کور خو به مې آبادي که نه نو صابیک وشي نو ښځه خو هسې کمزوري خو کله چې د دې زیه وشي نو دا بیا زوروره شي ځکه اول چې سړی واده وکړي نو به پلار کور سړی یاروي څه شی که ته مې نه ساتې نو زه پلار کور ډوډۍ له نیم درکړې چای کره ډوډۍ نه وه زه به پلار کره لړه شم دا د ښځو ډېر لوی شوقي چې یو ځل مروره لړه شي نو زه به پلار کره لړه شم زما پلار کره ډوډۍ ډېره ده نو په پلار کور سړی یاروي نو چې بیا صابیک وشي نو بیا په صابیک باندې سړی یاروي څه شی که ته مې نه ساتې زما کټي کټي زامن دي دی به مې ساتي دی شته که نه دی به څه کوي دی به ما ساتي که نه کمقله ښځه چې دا زامن پلار ته ودروي او هوښیاره ښځه چې دا زامن د پلار نه یاروي چې څه خبره شي نو که پلار یې غوسه کېږي که نه دا زامن ته ګورې خلک موږ ویو که پلار راغې نو زموږې له به راولي نو یاروي یې ترې نو هغه اولاد بیا ادب باندې کله چې په کور کې مور د بچو پره نه کوي نو بچي ښایي او چې کله هغې پره کوي یې سرې وینځي نو بیا د کور د تربیت مور کوي د بچو نو چې صابیک وشي نو بیا خو لږه نوره هم قلندره شي نو بیا وایي یاره وایي ګوره وایي زه پلانی وایي د سرو زرو بنګړي دي او زما نشته تا ماله وانغوستله تا ماله څه ونه کړله ماله بنګړي واله نو سړی وایي ورې یاره مسله به وکړمه خو اول غونټه کې پیسې ګټمه چې لږې پیسې مې لاس له راشي څه بنګړي منګړي خو الله جوړ کړم که نه والقناطیر المقنطرة من الذهب د سرو زرو نه ځکه بیا وایي یاره صابیک شوی او هغه خو بیا زوروری نو ماله څه بنګړي او څه کالې پترې نو بیا کالې او پترې نو هغې پسې اړم شي نو کالې پترې سره زر وایي بیا وایي یاره اوس خو موسم پیشن بدل شوی دی د سپینو زرو پانزیب پلانه یې چوري ډېر خوند کوي ماله پانزیب واله اماله جوړ کا نو والفضه د سپینو زرو نه نو هغه ورله راکي نو بیا وایي ته خو مسله کې تا سره خو ګاډې دی او مزې دي موږ سره څه دي موږ به په څه باندې ځو راځو یاره ورېږه چې زه پیسې وګټم او پیسې وشي نو بیا به ګاډې والم او بیا به مسله کومه والخیل المسومه ځکه اول ښځې د وجې نه دې پاتې وه نو بیا بچې چې هغه ته وایي پیسې وګټه نو بیا وایي دې ملک کې خو څه نشته یاره بل ته به لاړ شم یاره بل ته به لاړ شم پیسې ګټل غواړي که نه هغه طالب و ډېر مست و سبقونه یې چې وویل دوره حدیث یې وکړه دا دوره حدیث چې وکړي دی بیا لږ سره چې په پنجو ګرځي نو هغه پټکې والی داسې دوه شملې پکې پرېښودې وې او وطن ته روان و سندونه یې ترخ کې وو نو زمیندار چېرته اوبه کولې اوبه یې پارټ ګرځېده نو هغه ناوی هغې کې اوبه راځي نو دی راغې اوبه یې څښلې په لپه زمیندار ورته داسې وکتل وی استاذه وی دا په دې سر دې څه دي هغه ورته وی دا مې دوه ښکران دي وی سړی پرې وومه که څوک کټر پر کوي ځکه دوه شملې پرېښودې وې داسې نیغې نیغې نو هغه وی ښه نو لاړه چې لاړ واده یې وکړه وطن کې یو بچی وشو خوار شو وی چې یاره بیا کته وطن ته ځمه څه امامتي به ونیومه یا به څه وکړمه یو زړه ټوپای په سر ده او ښځه ورپسې ده هغې بورکه اچولې ده او وړوکې د ترخ کې نیولې را روان دی هغه ارټ باندې بیا راغې چې راغې زمیندار خو بیا اوبه کولې اوبه ناوه کې بایدې
زړه ټوپای دا ډېر داسې خیرن خیچن دی چې راغی هغه ناوې ته هسې کېناست او بس کي زمیندار وپېژنده ورته وی استاذ هغه وی ها وی هغه ښکران دې څه شو نو هغه داسې شاته هغه ښځې ته وکتل وی هغه دې کټای مات کړله بیا والا کټای ښکران مات کي اول ډېر ښه تکړه او مړنی اوس موده بعد روک شي موږ وایو یاره هغه زموږ هغه یو شاګرد و چې هغه کوم ځای تپوسونه کوو پته نه لګي چې چاته پروګرام بیان له لاړ شو وینو نو غریب داسې اخرین کچن ونی نو موږ وایو دا کټای والا ښکران مات کړله بیا ښکران مات شي نو یاره وایي چې سسورلی گاڑی نو بیا با مسئلہ کم والخیل المسومہ نو چه گاڑی والی نو بیا وی یرا ملمانه می رازی او سار پای نیو او چای دا پارا زگرزم کل یو چا دایتا او کل بل دایتا چه پای راولما یرا یو غوا بیزالما چه کورگی چه پای خویی کنا نو بیا غوا بیزوالی والانعام نو چې بیا ورته وایه هلکه ته به شورا کې نه وې ماهانه درس کې نه وې په اجتماع کې نه وې یاره جي هغه څاروي مې وږي وه او هغې له مې څه بوس موس اخیستله نو اورېږه دا بوس موس او دا هغه برابر کړمه بیا به انشاءالله زه مسله کومه د جماعت کار به کومه والحرس او فصل دا څو څیزه شو و او افتا کې سو راځي و په و کې لاړې او ازګار نشوي ذالک متاع الحیات الدنیا دا دنیا غسه کوه او مسلې ته ازګار نشوي اوها لنګ شمه لنګ په در کې د سبحان ته ډومباره ځنم لا وتړه او مسله شروع که د هر څه به الله درکړي او دې نه به ښه درکړي خو که د ډومباره ځنه د سستي وکړه یا د ښځې د وجې یا د بچو د وجې یا د بیا نه کېږي مسله د ډومباره ځنه به ملا تړي ذالک متاع الحیات الدنیا دا سګه د ژوند د دنیا والله عنده حسن المآب والله چې د څخه د ښایسته ځای قل انبئکم بخیر من ذلکم وایه ورته پیغمبر آیا خبر کړم تاسو په غوره سره د دې حالت ستاسو نه دا خو نن د ښځې د وجې مسله پرېښوده د صابحت د وجې دې پرېښوده د پیسو د وجې او د ګاډو د وجې او څاروو د وجې د دې نه دا هر څه چې دي د دې نه بهترین ځای بل دی قل انبئکم بخیر من ذلکم وایه خبر کړم تاسو له په غوره سره د دې حالت ستاسو نه للذین اتقوا عند ربهم جناتون د پاره دا کسانو چې هغوی ځان وساته د محبت د دنیا نه اتقوا ځان یې بچ کړه د محبت د دنیا نه یو دنیا ګټل دي جایز دي یو دنیا سره محبت دی هغه نه دی پکار للذین اتقوا عند ربهم جناتون د پاره دا کسانو چې هغوی ځان وساته د محبت د دنیا نه په نزد د رب د دوی باندې جناتون جنتونه دي تجری من تحت الانهار چې بهیږي وا د لاندې د ونو د هغې نه ولې خالدین فیها همیشه به وي په دې کې وازواج مطهراتون بیبیانې به یې پاکې شوي ورضوان من الله او رضامندتیا به یې د طرفه د الله نه والله بصیر بالعباد او الله دې لیدونکی په بندګانو باندې الذین یقولون ربنا بندگان دا اللہ سوک دی تابدار کسان چې غي وایي رب زمونږه اننا آمنا مونږ ایمان راوړی دی فاغفر لنا ذنوبنا نو بخښنه وکړي مونږ ته زمونږ د ګناهونو وقنا عذاب النار او ساتي مونږ د عذاب د اور نه او صابرین و صادقین
او بندگان دا اللہ تابدار الصابرین صبر کا ان کی صبر الاستقامت والدین والصادقین رشتنی والقانتین عجزی کا ان کی اللہ تا والمنفقین خرچ کا ان کی مال لرا والمستغفرین بالاسحار او بخنا وقتون کی بوخد سبا کے دا اللہ نے معافی غواری حدیث کے راضی چربان کے اللہ واس کئی حل من مستغفر فاغفرہو حل من مسترزق فارزقہو سوچتے چھ اگر رزق غواری چھ اللہ رزق ورکما سوچتے چھ بخنا غواری چھ زوتا بخنا وکما والمستغفرین بالاسحار او بخنا وقتون کی بوقت سبا کی اول بات دا اول اسے ختم کو او بدی کی شپک خبری ذکر کو لے اول دعوت توحید او باغی اد اللہ درم تخویف او درم دفت شبہ سالورم تعلیم مومنان تا بوقت ورود شبہاتو کے اور پینزم مال و دولت مدافعات دا اللہ دا عذاب نشی کولے اور شپگم تزید من الدنیا اور ترغیب من الاخرہ تفریح